پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په وعده کې طریقه دا وه چې کله به د زنانه سره ملاقات کې نو ډېر په مینه محبت به د زنانه سره میلاویږي. او ځکه امام احمد یو روایت راوړی دی، اسما بنت عمیس رضی الله عنها وی کله چې عائشه رضی الله عنها تیاره کړی شو د پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ملاقات ته، نو وی زه په هغه زنانو کې وم چې عائشه رضی الله عنها یې تیاره کړه. او دې نه دا راووته چې دا یو طریقه ده چې په دغه ورځ ناوی ځان سینګار کړي، دا په شریعت کې شته. او دغه شان کوم هلک چې واده کوي د ځان سپا را سپا کړي، بس نور څه پکې خوښ دي. او چې دغه د واده هلک د نیه او چاپ کې ناسي دکان کې، او چې دی مخ له سمپره کې، اوس پکې سمپره راوتي یا سمپره پکې لاسي شي، دا ولا مګي او بیا د دې دا ډوغلي ولا پټۍ، او بیا چې دی دا ولا بیا دې سې رنګي ولا لږ سره کي شي چې لسې د جنۍ سره به میلاو شي. سهار له چې مخ وینځي هغه ډوغلي به ولې هر څه بیا راښکاري شي. ته ځان ښایسته که په څه باندې، په دې ږیره باندې، دا ږیره ده په دې مخ باندې سړی به څه ښایسته کړي. د سړي ښایست د واده دپاره ښه ښکلی ولامبه اچر ولګوه، ښه مزیدار، ښه قیمتي، ښه مزیداري کپړې ځان له جوړې کړه، او ډېر غوره رنګ پکې سپین دی، او دا ږیره ښکلی منګز کو، ویښته برابر کو، بس دغې ته ښایسته سړی وایي. نور پکې خواسې نشتي که نور خواسې شتي. نن سبا چې هلکانو کې مې قیسې جوړې کړې دا نشتي، بیا ږیره خرایه دا خو شریعت خلاف دي، او یا کپړې د شریعت خلاف جوړو دا خو ګناه ده. نو الله دې دې سهالتونه موږ ساتي. الغرض اسما وایي چې زم دغه زنانو کې وم، نو وی منګ عائشه رضی الله عنها پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې بوتله. نو وی چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره یو لوښی پروت د پیو، او پی کې پی پراته. د دې بازو دا مطلب دی چې د مینه محبت او د دې څه قسمه ښایسته خبرې دا به موږ د انګریزانو نه او د فلمونو نه اړو. دې پسې به لازم یا د انډیا فلم ګوري، او یو پسې د پښتنو د ډمانو ډرامې ګوري. نه، ته راشه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم ژوند ته وګوره، د مینې محبت د اخلاقونه د درونو خوینه د سړیتوب نه ډک ژوند دی. دلته مینه محبت شتي سره د سړیتوبه، سره د حیا، سره د عزته. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم څه چل وکړو؟ دا اوس ناوی جنۍ ده. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا لوښی راواخیستو پای کې پی و، نو اول یې ته په خپله وڅکو، ګوټې ته وکړو، بیا عائشې له ورکړو رضی الله عنها. ویدا ته وایه دا د مینې محبت اظهار. نو یې هغه حیا ولا ورتله، نو هغه یې نه اغوستو. نو یې موږ وایو چې لا تردي ید رسول الله صلی الله علیه وسلم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د لاس پی مو واپس کوواله ته. نو یې واغوستو خو علی حیا، د ډېرې حیا سره، درانه خلک وو، عزتمن خلک وو، قدرمن خلک وو. دا حیا دی الله مونږ کې راولي، ډېر لوی نعمت، ډېر لوی نعمت. نو یې واغوستو خو د ډېرې حیا سره، او بیت یو ګوټو کو. نو بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي دې ملګرو له دې ورکړه، کومې جنکۍ چې ورسره ناستې وي زنانه، دوی له ورکه. وایي موږ ورته زموږ ورته زړه نه کېږي. وایي پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې لا تجمعن جوعا وکذبا، دوه خبرې مه جمع کوئ یو ځای. یو خو وږي شوي ما ته پته ده، دویم ورسره دروغ هم جمع کړو. نو لوږه مو هم جمع کړه، ورسره څه دي دروغ مو وي. دا خبره مې دې لپاره وکړه چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه دا واده کې چې زنانه سره ملاقات وشي په ښایسته طریقې سره. دغه شان د زنانه په سر باندې لاس یخوده پاوله کې اللهم انی اسألک خیرها و خیر ما جبلتها علیها و اعوذ بک من شرها و من شر ما جبلتها علیها. یا الله زه تانه خیر غواړم کوم خیر چې دې کې پروت دی، یا الله ما ساته دغه شر نه کوم چې په دې زنانه کې پروت دی. دا ښایسته دعاګانې دي. بلکې بعضو سلفو دا مستحب ګرځولی دی چې دوه رکعته لمونځ به کوي هلک او جنۍ. امام ابن ابي شیبه یو روایت راوړی دی، شقیق رحمه الله وایي چې یو کس په عبدالله بن مسعود رضی الله عنه پسې راغی و ته یې وی انی تزوجت جاریه شابه، ما دې جنۍ سره واده وکړو خو کم عمره جنۍ ده، او زه یریږم چې زه به بدی شم. یعنی جنۍ عمر څه دی؟ کم دی، نوې نوې پیغله شوې ده، او ما ته دې ښکاري که زه یعنی ورلم او دې سره میلاو شم یا ملاقات وشي، نو یره مې په زړه کې څه ده چې زه به بدی شم.
عبد الله بن مسعود ته وی ګوره وی محبت د الله د طرف نه ای او دا کینی او دا بدی کیدل د شیطان د طرف نه ای ته به داسې کار وکړي چې کله کمرې ته ورننوتې نو په خپله به دوه رکعته لمونځ وکړي او هغې ته به هم ووایي تا پسې به شاته دوه رکعته لمونځ وکړي نو دا یره یې د زړه نه بیا وباسه بیا به ته نه بدی کیږي دا طریقه یعنې چا عملي کړې ده چې د یو ژوند ابتدا د دې نه وشي بیا به دې رشته کې خیر نه وي څومره خیر به وکړي او دا څومره خلک راځي وي زه د دې جنۍ سره میلاو شوم زړه مې ورسره ونه لګي یا زما سره زړه ونه لګي ټول عمر له بیا دقه شي که چېرته موږ ابتدا په دې طریقې سره کولی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په طریقې سره نو هېڅ به نه وي دغه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم طریقه وه بیا دا اوږده موضوع ده والله اعلم امید